السلام علیکم یا سپا رو جوړ اس بخیر اس خو نه دا غره کم سنه ګور د ګاډر ام پکښه شولې اګه دا غره کم دا غره باندې سو دا کیڑی پراوار کی بیگل پراوار کی انا دا نه ګر د ګل کړه دی بس دا شاو خو ګر د ګل دی خو نه ناس دا ګر د ګل دی وای دروازې پکښه شولې انا بس دا دروازې سو دا باندې سو دا ډر دا باندې ګر دا ا دې څلور د دې مزرانو پیسې سونه نو نو سره تان سره ورسېدل دې دې شکر دا خونه ګدګل کړی دا راکم دا اخري ګلې وو نو نه دا بام یو پټ کې ګلې ورکی نو کار ګرځه بس خلاص مکمل اوس مزګر دې نن خونه نه مال میلې دا غمازه دلته دا تختو دروازې دي دا سیا په دغه اصلي دروازې نوم نه جمازه دا ګر دا اس دا دم چې اوس بالا ګر دا غس دا نه ګر دا ګلجي نو سونه ګر فوت نه لنده دی وتا د گزارې نه خو بیا ماوا بارانې ده بس ډېر ډېر شکر چې تا دا کار سره ورسوي تاجي بس جانی دا بس دا ځوان ته دوی وکړو دا کارونه در ور رسول بس انشاء الله یو ته تکلیف دي چې نه کی دغه سي چې وو چې سي بالا نه انشاء الله دا خیمه ودا دا بس دې دا یو ځای ودا یو هغه خیمه نه ده ټاټ نه دي بس ما دې له ګډړانه سره پیوند کړی دي په دا کې گزاره کوي د ضرورت ځای یو د ضرورت ځای نه لري دا په دا ویډیو کې درته وایم کنه دا کومک په واسه پر دی دا غد دی د کوشنیانو د اجزو د ضرورت ځای دی دا ټار چا چولې دی ګ سره د ضرورت ځای نه لري دا ټاټم د بل را وړې دی دا بس یو خوښ تاسو کو د ضرورت یو ځای غواړي دا کورګ سره د سیاسري کې تشناب نه لري دا زړه درته وایم د دې پر ځای چې دا لاوک نور دا کار سره تورسې دي د بیا خونی او شانې ګر د خسره ورسېدل ډېر ډېر شکر بس دې دوه وی درته کې دوه ګویا مجه د یو څلور ورځې د بازارې مجه ته ورکړل دي څلور ورځې نور د یو درو مزورانو پیسې لا پاتې دي دا اوس ور کوم بس ته تعالی دې ستاسو خیراتونه قبول کړي خدای دې ثوابونه در ورسې ډېر ډېر شکر جوړوس